ډېر سنجیده غزل نه دی خو بیا هم وایي د بعضو نه چې زه هډو واښه نه اچوم د بعضو نه چې زه هډو واښه نه اچوم زه رقیبانو ته په دغه وجه خوله نه اچوم د بعضو نه چې زه هډو واښه نه اچوم زه رقیبانو ته په دغه وجه خوله نه اچوم او دا ستا په سر که راته هر څومره خبرې کېږي سوراني صاحب دا ستا په سر که راته هر څومره خبرې کېږي د یاره دا خبرې زه په زړه نه اچوم او شعر دی چې زما پیاله کې چې هغې یو وارې چیس کلی دي زما پیاله کې چې هغې یو وارې چیس کلی دي له هغې وروستو زه په چایو کې خواږه نه اچوم زما پیاله کې چې هغې یو وارې چیس کلی دي له هغې وروستو زه په چایو کې خواږه نه اچوم او زه د پریوتو سره هم پالمه سره هم پالمه خو داسې هم یم چې سلام په ښه نه اچوم شعر دی چې معذرت سره زما خدمت که کوي داسې چې خلک ومني زما خدمت که کوي داسې چې خلک ومني ګنې وړوکی بار خو مړه زه په خره نه اچوم زما خدمت که کوي داسې چې خلک ومني وړوکی بار خو مړه زه په خره نه اچوم او شعر دی چې په ننني دور کې دومره شرافت هم ډېر دی چې سګرټ زه نه څکم نسوار قدرې هم زه نه اچوم مخکې شعر دی چې په خپله خوښه دې راځي که یاران خواله راځي په خپله خوښه دې راځي که یاران خواله راځي ګنې مرۍ کې ګوره پړی چاته زه نه اچوم او مقصد دی چې هغې ویل چې په زرګل باندې پیریان راولي صفدر بھائی هغې ویل چې په زرګل باندې پیریان راولي هغه چې کلي ته راځي نو زه رانجه نه اچوم مننه د بعضو ته چې زه هډو واښه نه اچوم زه رقیبانو ته په دغه وجه خوله نه اچوم ډېره مننه چې ته